یو زنانه تپوس کړی دی چې زما زوی دی هغه چې زما سره په غیږ کې نه ډیر زیات جاړي لکه د مانځه په دوران کې زه بیبی بلډ سره هغه اتړم او مونځ کوم نو آیا مونځ کیدی شي که نه کیدی شي خو یو څو خبر یاد ساته ځان سره یو خبره په دې کې دا ده چې دا خیال ساتئ چې د ماشوم دا کپڑے چرته بیل مازنی دویم دا چرته هغه پنډوکی دی ورته نه اچولی لاندې نه هغه پیمپر هغه شی دی ورته نه اچولی ځکه د هغې پته نه لګي چې څه وخت کې پکې کړی دي او دننه پکې څه شته که نشته هغه دې ورته نه وي او ماشوم پاکي بالکل هغه بلډ سره اتړي او مونځ د هغې سره هم کولی شي ښه هیڅ نقصان نشي نبی کریم صلی الله علیه وسلم داسې کړي دي یو ماشوم وه اماما نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه ځان سره په غېږ کې نیولی او مانځه کې څه نقصان پکې نشي دا وایي چې د مانځه دوران کې چې کله سجدې له لاړم نو مخکې جیب کې مې شناختي کارډ پروت و هغه ته پرېوتو او هغې کې خو زما تصویر و د په مانځه ولاړم او تصویر مې مخې ته و آیا دا مونځ دوباره راوګرځوم نه م راګرځوه بس صرف مکروه کار دی څه نقصان نشته ښه صحیح په قرآن مجید کې د یو بزرګ سړي نوم دی ذوالقرنین دا هغه تذکره پکې راغلې ده دا څوک وضاحت سره وفرمئ دونه وضاحت خو زمانه نه کیږي او صورت کهف راشي هلته برته بیا زه ویم صورت کهف کې یسألونک عن ذی القرنین قل سأتلو علیکم منه ذکرا هلته الله جل شانو واقع دا یو بزرگ سړی دی څوک وایي دا پیغمبر او ذوالقرنین ورته ځکه وایي چې څوک وایي چې ټولې دنیا سفر ده کړو دوه پولز دي دنیا که نه نارتھ پول پول او ساؤتھ پول د دوه پولونو د سفر کړو د ټول دنیا نو ځکه قرن وایي طرف ته قرن ښکر ته وایي څوک وایي د ښکرو یو طرف ته بل طرف ته دوه ښکرو قرنین دوه ښکرو والا داسې هم څوک وایي نو دا اقوال پکې دي او دا ړومبی انسان و چې د مصافحه ایجاد کړې ده امام ابن کثیر دمشقی رحمۃ اللہ علیہ په البدایہ و النہایہ کې ذکر کړی تاریخ کتاب دی دا ړومبی انسان ذوالقرنین چې ړومبی په خیر ده کړی دی لاس د ملو کړي صحیح ده او آخری خبره ته وکړم چې دې کله وفات کېدو مور ته وصیت کړو چې زما په مرګ باندې به خیراتو کې په غریبانو به تقسیم خیرات جایز دی په مړی پسې خیرات جایز دی ښه او په دې باندې ډېر ښه دلایل دي ادا پکې هسې یو خبر راغله ذوالقرنین د مازیګر د مانځه نه پس قضا مونځ سجده تلاوت او نماز جنازه دا جایز دا او جایز دی کی بیا وویل ستړی